سلامونه وخت مو په خیر. نن پنځشنبه د وری حمل شپږشتمه او د اپریل میاشتې 15مه نیټه ده. دا شمشاد دی او تاسې د 2 بجو خبري ټولګه ګورئ. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټک. کابل او واشنګټن د اړیکو نوې فصل پیلوي. د سرتیرو وتل د دواړو هیوادونو اړیکې او همکارۍ نشي کمزوري کولی. موږ د اړیکو یو نوې فصل لرو، خو دا نوې پړاو به یو ځای لیکو. امریکا د سرتیرو ویستلو نیټه نهایي کړه. طالبانو له هوکړې سرغړونه بللې او خبرداری ورکړی. دا فیصله د دوهې له توافقنامې څخه ښکاره سرغړونه ده. له خاورې او خلکو نه ساتنه خپل مکلفیت بولي. افغان ځواکونه په یوازې ځان د جګړې او عملیاتو وړتیا لري. با مورال و انگیزه بلند رزمی خوشبختانه امروز در یک موقعیت قرار دارند که میتونن مستقلانه از افغانستان دفاع بکنن. او امریکا او درې اروپایي هیوادونو ایران ته تازه خبرداری ورکړی. راغلاس اوس هم بشپړ خبرونه زه هیواد معلم. امریکا او افغانستان د اړیکو او همکارۍ نوې پړاو پیلوي. امریکا وایي له افغانستانه د سرتیرو وتل د دواړو هیوادونو د اړیکو کمزورتیا په معنا نه دي. انټونی بلینکن دغه څرګندونې له ولسمشر غني عبدالله او خپل سیال هانیف اتمر سره لیدونو کې کړې دي. ولسمشر غني خپلو خبرو کې ترهګرۍ سره په ګډه مبارزه او د اړیکو نوي پړاو پر سر بحث باندې ټینګار وکړ. یوه ورځ وروسته له هغې چې د امریکا ولسمشر جو بایډن له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د بتلو نوې نیټه اعلان کړه، د دې هیواد د بهرنیو چارو وزیر کابل ته راغی او افغان چارواکو سره یې وکتل. ولسمشر غني بلینکن سره لیدنه کې د ترهګرۍ پر وړاندې په ګډه مبارزه ټینګار کړی او د اړیکو د نوي پړاو په اړه یې واضح بحث اړین یاد کړ. افغان زړور ځواکونه په یوازې توګه د خپلې خاورې او خلکو دفاع کولی شي. افغانان د خپل ځواکونو ملاتړي دي. اوس چې امریکا د خپل ځواکونو د ویستلو نیت او هوډ لري، د همکارۍ او اړیکو د نوي پړاو په تړاو د واضح بحث اړتیا شته، کومې اړیکې چې په شریکو ګټو او متقابل احترام ولاړې وي. بلینکن ولسمشر غني سره په لیدنه کې په خپلو ژمنو ټینګار کړی او ویلي دي چې د ځواکونو وتل له افغانستان سره د اړیکو د کمزورتیا په معنا نه دي. بلینکن همدا خبرې د مصالحې شورا مشر سره په لیدنه کې هم کړي دي. زه دلته یم چې د افغانستان اسلامي جمهوریت خلکو ته د خپلې روانې ژمنتیا په تړه ووایم. موږ ملګرتیا لرو، ملګرتیا مو بدلون کوي خو دوامداره به وي. موږ د اړیکو یو نوی فصل لرو، خو دا نوی پړاو به یو ځای لیکو. زه ډېر لیوال وم څومره ژر چې کیدای شي راشم، څو هغه اړین کار پیل کړو کوم چې موږ یې د دغه نوي فصل لیکنې لپاره لرو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر کابل ته په خپل سفر کې ولسمشر غني عبدالله او حنیف اتمر سربیره په امریکا سفارت کې د مدني ټولنې استازو سره هم لیدلی او ډاډ ورکړی چې هیواد افغانستان سره اوږدمهاله همکاریو ته ژمن دی. امریکا په افغانستان کې طالبان د راتلونکي لپاره مسؤول وګڼل. امریکایي ولسمشر د خپلو ځواکونو د ویستلو وروستۍ نیټه اعلان او ټینګار یې وکړ چې د مې په لومړۍ به د سرتیرو وتلو بهیر پیل شي. د جو بایډن په وینا راتلونکی ماموریت به په افغانستان کې ډیپلوماټیک او بشر دوستانه وي. هاخوا د امریکا دفاع وزیر ویلي هیواد به افغان ځواکونو سره مرستو ته دوام ورکړي. ولسمشر غني د امریکا د دغې پریکړې هرکلی کړی. امریکا طالبانو سره د دوهې هوکړې په تړون عمل ونه کړ. امریکایي ولسمشر جو بایډن چې د خپلو ځواکونو د وتلو په اړه له سختې پریکړې سره مخ و، اعلان یې وکړ چې نږدې څلور میاشتې وروسته به له افغانستان خپل ټول سرتیري بهر کړي. جو بایډن ویلي د سرتیرو وتلو بهیر به د مې په لومړۍ نیټه پیل شي، هغه نیټه چې باید ټول بهرني ځواکونه وتلي وای. بایډن وایي هغه وخت راغلی چې امریکایان خپل کور ته ستانه شي. متحده ایالات به د خپلو ځواکونو وروستي وتل پیل کړي. د روان کال می میاشت په لومړۍ نیټه به دغه بهیر پیل شي. موږ به وتلو کې عجله ونه کړو، په مسؤوله توګه، هدفي توګه او مسؤونه توګه به یې پیل کړو. موږ به دا چاره له خپلو متحدینو سره چې اوس مهال له موږ زیات ځواکونه افغانستان کې لري په مشوره ترسره کړو. ناټو هم له امریکا سره په ګډه بهر کیږي.
افغان حکومت چې امریکا او ناتو سره دوه اړخیز تړونونه لري، افغان امنیتي ځواکونه باید د 2040 کال پورې تجهیز کړي. امریکا وایي افغانستان کې پوځي ماموریت پای ته رسولی او راتلونکي کې به رول بشر دوستانه او سیاسي وي. موږ به په نظامي لحاظ افغانستان کې پاتې او دخیل نشو. زموږ ډیپلوماتیک او بشر دوستانه فعالیت به دوام وکړي. موږ به د افغان حکومت ملاتړ ته دوام ورکړو. موږ به افغان دفاعي او امنیتي ځواکونو سره مرستو ته دوام ورکړو. خو بایدن افغانستان کې د راتلونکي لپاره طالبان مسؤول وبلل. طالبان باید پوه شي چې که زموږ د وتلو پر مهال په موږ برید وکړي، موږ به له ځان او خپلو متحدینو څخه دفاع وکړو. ولسمشر غني د چهارشنبې په ماخوستن د امریکا ولسمشر بایډن سره تلیفوني خبرو کې د هغه دا پریکړه چې د سپتمبر په 11مه به له افغانستان خپل ځواکونه وباسي هرکلی کړی دی. افغان ولسمشر غني ویلي امنیتي ځواکونه د هیواد څخه د دفاع وړتیا لري. طالبانو د امریکا پریکړه له دوهې تړون څخه ښکارا سرغړونه وبلله. طالبانو په ویلا مې کې ویلي د بایډن پریکړه د خی چې په خپل ژمنو نه دی ولاړ او د بدو عواقبو مسولیت به د امریکا پر غاړه وي. په همدې حال کې روسیې له امریکا غوښتي چې د خپلو ځواکونو د پاتې کېدو دلیل روښانه کړي. بایډن ویلي د دوهې هوکړه د امریکا حکومت کړي او دوی ورته درناوی لري. د امریکا نوې ادارې بالاخره دوهې هوکړې ته په کتو د افغانستان په تړاو خپل دریز روښانه کړ او د سرتیرو ویستو نیټه یې اعلان کړه. طالبانو له څو ساعتونو وروسته د بایډن د خبرو په تړاو غبرګون وښود. طالبانو په خپره کړې اعلامیه کې د امریکا دغه تصمیم د دوهې تړون ښکاره نقص بللی دی. دا فیصله د دوهې له توافقنامې څخه ښکاره سرغړونه ده او په خپل کړي عهد عمل نه کول دي. یاد توافقنامه چې د ملګرو ملتونو ګڼو هیوادونو او سازمانونو د استازو په حضور کې لاسلیک شوه او اوس امریکایي لوری ترې سرغړونه کوي، نو هغو ټولو هیوادونو او سازمانونو ته چې د دغې توافقنامې شاهدان وو په کار ده چې په امریکا فشار راوړي چې د توافقنامې پر اساس خپلې ټولې کړې ژمنې عملي کړي. طالبانو د اعلامیې په یوه برخه کې د ګواښ په ډول ویلي دغې پریکړې جنګي اقداماتو ته لار هواره کړې چې عواقب او مسؤلیت به یې د امریکا په غاړه وي. اسلامی امارت په هیڅ صورت هم د بشپړې خپلواکۍ له دایي او د سوچه اسلامي نظام له اقامې څخه نه تیریږي او د اشغال د بشپړې او یقیني خاتمې څخه وروسته د افغانستان د شخړې د سوله ییز حل رامنځته کېدو ته ژمن دي. بایدن په خپلو خبرو کې په ښکاره ټوک وویل چې د امریکا حکومت له طالبانو سره هوکړه کړې او دغه هوکړه بې معنا نه ده. بایدن ویلي د امریکایي ځواکونو د بشپړ وتلو وروستی پړاو به په همې میاشت کې پیل شي. I inherited a diplomatic agreement. دا هغه څه نه دی چې ما یوازې له خپل ځان سره پرې خبرې کړې وي. دا یوه هوکړه ده چې د امریکا له دولت سره شوې ده او دا بې معنا نه ده. له همدې امله هغې هوکړې او زموږ ملي ګټو ته په کتو سره به امریکا د روان کال د مې میاشتې له لومړۍ نیټې څخه د خپلو ځواکونو د ایستلو وروستی پړاو پیل کړي. موږ د ځواکونو په ایستلو کې بیړه نه لرو. موږ دا کار په فکر او خوندي توګه ترسره کوو. دا هوکړې د ښکاره نقص په برخه کې نیوکې او ملاحظات موجود دي چې په دې لړ کې روسیې ویلي امریکا باید روښانه کړي چې د کوم دلیل له مخې د خپلو ځواکونو موده غځولې ده. روسیا د امریکایي ځواکونو د مودې غځېدو وروسته د دې غوښتونکي ده چې د جګړو زور کم شي. موږ نه غواړو چې د افغانستان راتلونکی تحول له نظامي لارې مخکې لاړ شي. امریکا باید طالبانو ته واضح کړي چې ولې د خپلو ځواکونو موده غځولې ده. دا دوهې هوکړې ته باید احترام وشي. نتایج شوي معلومات دا دي چې امریکا دغه پریکړه له طالبانو سره تر بحثونو وروسته کړې او ښایي طالبان د دې مسالې په بدل کې له امریکا نه د ترسره شویو غوښتنو کامل عمل وغواړي. له تور لیست او د طالب مشرانو پر سر د جایزو لیست ختمول او د بندیانو خلاصون هغه غوښتنې دي چې طالبانو امریکایي لوري ته سپارلې دي. افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه له خاورې او خلکو نه د دفاع وړتیا لري. ملي امنیت شورا وایي د امریکایي ځواکونو په نشتون کې د نظام او خاورې دفاع کولی شي او د وسلوالو ډلو پر وړاندې جګړو ته تیار دي. ملي دفاع وزارت بیا وایي افغان ځواکونه پوره مسلکي او تجهیز دي او له تیر یو کال راهیسې په یوازې ځان عملیات ترسره کوي. یو شمېر شنونکي بیا د امریکایي ځواکونو وتل د نظام او افغان امنیتي ځواکونو په زیان بولي. د امریکا څارګري ادارې نیولې تر یو شمیر بنسټونو دغه ډول وتل د افغان حکومت او افغانستان لپاره ښه پریکړه نه ده بللې. افغان امنیتي چارواکي بیا ډاډ ورکوي د امریکایي ځواکونو له وتلو سره د وسلوالو مخالفینو پر ضد جګړې ته تیار دي. موږ د تروریزم پر ضد د جګړې په لومړۍ کرښه کې یو
او د دې خاورې او خلکو دفاع زموږ موقتی مسولیت نه بلکې دایمي مکلفیت دی. امنیتي سرتیری له نظامي او تخنیکي اړخه پر ځان بسیا شوي او مالی ملاتړ متحده ایالات او نړیواله ټولنه دلته د خپل پوځي ماموریت تر ختمېدو وروسته هم جاری ساتي. دفاع وزارت وایي افغان امنیتي ځواکونه مسلکي شوي او پر ډول ډول وسلو سمبال دي. دفاع وزارت وایي له تیر یو کال راهیسې افغان ځواکونه په یوازې ځان عملیات کوي او له دې وروسته هم له خاورې او خلکو دفاع کولی شي. با مورال و انگیزه بلند رزمی خوشبختانه امروز در یک موقعیت قرار دارند که میتونن مستقلانه از افغانستان دفاع بکنند. ظرفیت های ماربوی و مسلکی نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان روزافزون است و چنانچه از بیش از یک سال به این طرف تمامی عملیات ها از هوایی گرفته تا زمینی به گونه مستقلانه توسط نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان طرح و پلان و بالاخره اجرا می شوند. د چارو یو شمیر شنونکي اندیشنه لري چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره به طالبانو او نورې وسلوالې ډلې بریدونه ډیر کړي. دوی ویره لري چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره به وضعیت نور هم پیچلی شي. چې د می په میاشت کې به طالبان خپله ضربه حتما واردوي او قوي ترینه ضربه به هم واردوي چې خپل قوت امریکایانو ته وروښي، افغانانو ته وروښي، جهان ته وروښي. دا حتمي ده. جګړې فصل هم ده، جګړه به حتما شدت پیدا کوي. یو شمیر خلک بیا هیله من دي چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره به نور د سولې او اوربن پر وړاندې پلمه نه وي. د امریکا پریکړې په تړاو د سیاسي ادرسونو نظرونه ویشلي دي. ځینې د بهرنیو ځواکونو وتل د هیواد په خیر ګڼي او په دې باور دي چې افغانستان کې به جګړه پای ته ورسیږي، خو ځینې نور بیا په دې باور دي چې د بهرنیو سرتیرو غیر مسؤلانه او له سیاسي هوکړې مخکې وتل به د کورنۍ جګړې لامل شي. افغان حکومت د خپلو ځواکونو په وړتیا ډاډه دی او د امریکا د دغې پریکړې ته چې خپل ځواکونه وباسي درناوی لري. له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو پریکړه له هرکلي او اندېښنو سره مخ ده. په دې تړاو د سیاسي ادرسونو نظرونه ویشلي دي. ځینې د امریکا دغه پریکړه ګټوره او ځینې د افغانستان لپاره خطرناکه بولي. باور دا دی چې افغانستان کې د سیمې هیوادونو د نیابتي جګړې یو لامل د امریکا پوځي حضور و او وتلو سره به یې دغه جګړه پای ته ورسیږي. دغه سیاسي ګوندونه د امریکایي ځواکونو وتل د جګړې د پای ته رسېدو په معنا یادوي او د افغانانو په ګټه یې بولي. ما با خروج کامل نیروهای نظامی امریکا و ناتو از افغانستان موافق هستیم، چون حضور اونها را عامل بزرگ جنگ در افغانستان میدانیم و با خروجشان راه بر صلح پایدار باز میشد. امریکایی‌ها بهتر بود به تعهدشان با تحریک اسلامی طالبان وفادار میماندند و تمام نیروهای خود تا تاریخ اول مهر از افغانستان خارج میکردند. د افغانستان یو شمیر ګاونډي د سیمې وادونه دلته نیابتي ګروپونه لري. جګړه پراخېدله، کورنۍ جګړې ته د کورنۍ جګړې احتمالات زیات و. زه هم چې خدای دې وکړي چې تر هغه پورې طالبان او د افغانستان حکومت یو موافقې ته سره ورسیږي او یو اوربند منځ ته راشي او ته امریکایان وځي، هم به د افغانستان د کورنۍ جګړې نه بد شي او هم به امریکایانو هغه حیثیت، نړیوال حیثیت زیانمن نشي. خو جنبش اسلامي ګوند بیا وایي که د سپتمبر تر 13 نیټې سوله ونه شي او یا افغان حکومت او طالبان سیاسي توافق ته ونه رسیږي، هیواد به یوې بلې سختې جګړې ته لاړ شي. په ورته مهال د جمعه خان همدرد په مشرۍ د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد هم په دې باور دی چې د وضعیت له درک پرته د امریکایي ځواکونو وتل به د افغانانو لپاره ښې پایلې ونه لري. واقعا با خروج این نیروها افغانستان صاحب صلح واقعی و با ثبات میشه. خب از این خروج مردم افغانستان استقبال خواهند کرد، ولی در غیر از او اگر ما بدون مطالعه شرایط کنونی یک خروج عجولانه داشته باشیم، مطمئنن که در اینجا نه تنها به نفع مردم افغانستان بلکه به نفع ایالات متحده آمریکا هم نخواهند بود. سربازان آمریکایی و نیروهای خارجی و قوت در کل قوتهای خارج از افغانستان بدون ملاحظه وضعیت امنیتی از افغانستان بیرون شوه، احتمال هر نوع هرج و مرج و متاسفانه منازعات مسلحانه در درون افغانستان به گونه‌ای بسیار واضح و روشن قابل تصور است. حکومت یوازی هم دومره ویلی چې د امریکا متحده ایالاتو د دغې پریکړې درناوی کوي او د بهرنیو ځواکونو وتل نړیوالې ټولنې سره د پریکون په معنا نه دي. دولت افغانستان تصمیم ایالات متحده آمریکا مبنی بر خروج نیروهایش از افغانستان را احترام دارد.
یو شمیر سیاسي ادرسونو بیا په دې تړاو لا تر اوسه څه نه دی ویلي. د جمعیت اسلامي دواړه ډلې چې له یو بله جلا شوي او خپلې خپلې رهبرۍ لري په دې اړه د ویلو لپاره څه نه لري. ملي محاذ ګوند استاد سیاف او یو شمیر نورو سیاسي مشرانو هم د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو رسمي دریز نه دی نیولی. تېره شپه د امریکا حکومت اعلان وکړ چې د سرتیرو وتلو بهیر به د مې میاشتې په لومړۍ نیټه پیل کړي او د سپټمبر میاشتې تر یولسمې نیټې به له افغانستانه خپل ټول پوځیان وباسي. په افغانستان کې له 4.5 میلیونه معلولینو له ډلې 3.5 سلنه په جګړو کې معلول شوي دي. له ماینونو څخه اغېزمن شویو سره د مرستې موسسه وایي د جګړې له امله معلول شوي کسان له پامه غورځول شوي دي. دغه موسسه اندېښنه لري چې د سولې له ټینګښت وروسته به هم د دوی حقونه نه ورکول کیږي او رټل کیږي به. له ماینونو څخه اغېزمن شوي افغان موسسې موندنې ښیي چې په ټول هیواد کې شاوخوا 4.5 میلیونه معلولین دي چې 3.5 سلنه کسان په جګړه کې معلول شوي. د موسسې او معلول شوي کسانو د سولې په خبرو کې خپلې اندېښنې، غوښتنې او وړاندیزونه د جګړې ښکېل اړخونو سره شریک کړ. د نظر سنجي همه طایفه دارای معلولیت هم از اشخاص دارای معلولیت فیزیکی، بینایی و شنوایی اشتراک داشته بودند که 33% از اشتراک کنندگان قربانیان ماین و اشخاص که متاثر از جنگ بودند تشکیل میدن. این نظر سنجی نشان میدن که اکثریت اشخاص دارای معلولیت از پروسه صلح حمایت کرده و خواستار حضور نمایندهایشان در نهادهای صلح میباشند. د ماینونو څخه اغېزمن شوي افغان موسوي د جګړې معلول شوي کسان د جګړې ښکېل اړخونو له پامه غورځولي او د سولې په خبرو کې دوی سره هیڅ ډول خبرې او وړاندیزونه نه دي اخیستل شوي. بیشتر از نصف نفوس جامعه افغانستان درگیر موضوع معلولیت است. بنان نادیده گرفتن از اینا در حقیقت یک جفا هست و مسلمان که صلح پایدار و صلح عدالت محور زمان تحقق پیدا میکنه که قربانیان در اونجا قربانیان منازعات مسلحانه در اونجا نقش اساسی داشته باشه. باز انتقام جویی، انتقام گیری یا به نام های مختلف به کلمه سلامت و ملامت اینا یاد خواد شد که یک تعداد تغییر و توهین شوند و یک تعداد صاحب امتیاز و باجگیری شوند. او 28 کلن محمد تمین به هوایی بمبار که معلول شوی خو بیا هم د ښه ژوند د تیرولو لپاره د خوښۍ پلمې لټوي. محمد تمین وایي په ټولنه کې لا هم ورته په سپکه سترګه کتل کیږي او په داسې نومونه ورته غږ کیږي چې ډیر زیات ناهیلی کیږي. نه میخواهیم که دیگه افغانستان اشخاص دارای مالیات بیشتر باشه و نه میخواهیم مثل ما رو رنجیده که ما چون 27 سال یا 26 سال عمر داریم نمیخواهیم که دیگه از زندگی خود ناامید باشن. معلول شوی و کسانو په حکومت، سیاسی حزابو او په ملي پخلاینې عالی شورا هم نیوکې وکړې چې د خپلو ګټو لپاره هر ډول هلې ځلې کوي خو هغوی چې په روانه جګړه کې قرباني ورکړې ورسره هیڅ ډول خبرې نه دي شوي. د لوی پکتیا د ځوانانو ټولنې ګډه جرګه د ملیشو خپل سرو وسلوالو ډلو فعالیت خطرناک بولي. دغې جرګې پر حکومت نیوکه وکړه چې په وردګو او دایکندي کې د جوړو شویو ډلو پر وړاندې چوپتیا غوره کړې. دغه جرګې همداراز د سولې خبرو دوام او اوربند غوښتنه وکړه. د لوی پکتیا د ځوانانو ټولنو ګډې جرګې غړي د اعتراض په ډول راټول شوي دي. دوی د هرې ستونزې حل د جرګو له لارې غواړي خو اندېښنه یې دا ده چې ګنې یو شمېر کړیو د جګړې دوام لپاره هڅې پیل کړې دي. د جرګې غړو پر حکومت نیوکه وکړه چې د علیپور پر وړاندې پت دریز د دې لامل شو چې په دایکندي کې هم ملیشې جوړې شي. د مرکزی او محلي اداراتو نه مغوښتنه دا غه ده چې باید د دغو خلکو مخنیوی زر تر زره وشي. احیانا که د دغو خلکو په مقابل کې مرکزی یا محلي حکومت ونه درېږي فکر کم چې د ولسونو د سختو غبرګونونو سره به مواجه شي. نو پر همدې بنسټ که ځانونه ویښ نه کړو او د بل هر وخت په پرتله په هیواد کې سولې، اوربند، یووالي، اتحاد، هیرازی او سوکالۍ ته کار ونه شي نو خدای مکړه د لا ډېرو قربانیو او د جګړې د افتونو خشک به واوسو. د لوی پکتیا ځوانانو ټولنو ګډې جرګې د جګړې دوام د ټولو په زیان یاد کړ او ډاډ یې ورکړ که وخت ورکړل شي کولای شي منګړیتوب هم وکړي. نو د ده نه وروسته د دغو خلکو په سیاسي مشارکت کې او همدارنګې د سولې په ملي پروسه کې دوی د خپلو حقه حقوقو غوښتنه کوي. د ځوانانو رول او نقش باید هم په سیاسي مشارکتو کې هم د سولې په پروسه کې مشخص او معین شي. که غواړئ چې د خبرې په
یو ډیر معقوله طریقه سره حل شي او وړاندې ولاړ شي، نو جانبی نشي کولای چې دوی په خپل مابین کې مرکه وکړي او جوړه وکړي. د سویل خاتی زون ټول قومونه ولسونه دې ته آماده دي چې د تاسو تر مابین رول ولوي بې طرفه او انشاءالله د سولې لپاره کار وکړي. د غیګړې جرګې د یو لسمادیز پریکړه لیک په خبرولو سره په جګړې کې ښکېلو خوا وبنې غږ وکړ چې د ولسونو غږ ته دې درناوی وکړي، شخړه دې نه اوږدوي او ژر تر ژره دې اوربند وکړي. بلخ کې امنیتي پیښو او هدفي وژنو د خلکو اندېښنې ډېرې کړې. په مزار شریف ښار کې له مرموزو وژنو، هدفي بریدونو او په ولسوالیو کې د جګړو له امله ملکیانو ته د مرګ ژوبلې تر وختو هغه پیښې دي چې د بلخ اوسېدونکي په اړه اندېښمن دي. دوی له حکومت غواړي چې د وضعیت د عادي کولو لپاره دې جدي اقدامات وکړي. له مرموزو وژنو، هدفي بریدونو او په ولسوالیو کې د جګړو له امله ملکیانو ته د مرګ ژوبلې تر وختو هغه پیښې دي چې د بلخ ولایت اوسېدونکي اندېښمن کړي. له تیرو درې اونیو راهیسې د خوړو نړیوال سازمان یو کارکوونکی د شاهین قل اردو سر طبیب د پنجشنبې په ورځ د مارمول د امنیه قمندانۍ د تعلیم او تربیې مدیرې او یو شمېر نور کسان په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي. تازه پیښه کې د بلخ ولسوالۍ حسنخېلو سیمې اوسېدونکي دا کوي چې د هوایي برید له امله یوه ښځه او یو نارینه وژل شوي او د عامو خلکو یو شمېر کورونه هم ویجاړ شوي دي. بازار کې دا پیښې اوس زیات شوي. پرې څو ورځو کې څو ځوانان قتل شول په مرموز ډول، چې هغه دقیق معلومات نه کېږي چا وژل په څه حساب کې لاړل، نو خلک په تشو کې د ژوند دولت یې په طالب باندې پړه وراچوي، طالب یې په دولت باندې پړه وراچوي. خو دلته درګرد قرباني کېږي، عام ولس قرباني، عام ولس ورکوي. نه ها خوا دې ولس ته ګوري او نه دې خوا ولس ته ګوري، دوی غوښتنو ته هم لبایک نه ویل کېږي. انګیرنې دا دي چې د دې ولایت په نامنیو کې ناقانونه وسلوال هم ښکېل دي. شنونکي پر اړوندو چارواکو نیوکه کوي چې د دغو ډلو په مخنیوي کې پاتې راغلي. هدفي وزن په دغه کې ډېرې کې چې افراد اشخاص غیر مسؤول ګرځوي دي، اوس یو څوک چې پیکار راکټ ګرځوي، هغه وزارت داخله دغه پولیس د بلخ چې ویني، دغه ګارمیزون چې دا ویني، دا د راوی نه شي دینه پښتنه کې چې وروره ته دا ملیشه یې، تا ته موټره تعقیبي ګرځي، ته څوک یې، څه کاره یې؟ دولت باید دې ته لږ جدي پاملرنه وکړي چې دا هدفي وژنې مخنیوی ونیسي. د په تیره چې زیاتره د اوسنی ځوانان په دې هدفي وژنې کې زیات انتخابیږي او زیات لبین ځي. پولیس تلاش داره کې مشترکاً با ارگانهای کشف استخباراتی در داخل شهر مطابق پلان منظم امنیتی سطح جرایم پایان بریم تا اینکه قناعت مردم فراهم شود. د بلخ اوسېدونکي د جګړې له ښکېلو اړخونو غواړي چې د روژې میاشتې په مناسبت د اوربند د اصولو وکړي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. د افغانستان درملو ټولنې د اعتراض په ډول د هیواد په کچه کار بندیز اعلان کړ. دغه ټولنه د حکومت پر هغې طرحې نیوکې لري چې پر وینا یې د درملو واردول انحصاروي. دوی خبرداری ورکړ که غوښتنه یې ونه منل شي کار بندیز به دوام وکړي. هرات کې 70% زده کوونکي د درسي کتابونو له کمښت سره مخ دي. پوهنې ریاست وایي د درسي کتابونو ستونزې حل لپاره 15 میلیونه ټوکه کتابونو ته اړتیا لري. پوهنې ریاست د ستونزې حل لپاره د زما کتاب ستا لپاره تر عنوان لاندې 10 ورځنی کمپاین پیل کړی تر څو کورنۍ وهڅول شي چې خپل اضافه کتابونه نورو ته ډالۍ کړي. راغلاست. امریکا او اروپایي قدرتونو د یورانیمو غنی کولو په غبرګون کې ایران ته خبرداری ورکړ. وروسته له هغې چې ایران تر 60 سلنې پورې د یورانیمو غنی کولو خبره وکړه، امریکا او اروپایي ټولنې پر وړاندې غبرګون وښود. انټونیو بلینکن خبریالانو ته ویلي د ایران دا اقدام د اټومي تړون په اړه د دغه هیواد د جدیت په اړه پوښتنې پیدا کوي او باید لاس ترې واخلي. برېټانیا، فرانسې او جرمني ویلي ایران له لورې تر 60 سلنې پورې یورانیمو غنی کول وینا کې د اټومي تړون اړوند خبرو سره په تناقض کې دي. له امریکا او اروپا سربیره سعودي عربستان هم ایران له لورې د 60 سلنه یورانیمو غنی کولو په اړه اندېښنه ښودلې. ایران بیا تر دې مهاله په دې اړه څه نه دي ویلي. او څو نور لنډ خبرونه درته زما همکار وړاندې کوي.
امریکا او جرمنی وای د اوکرين پولی ته چیرمه د روسی سرتیرو شمیر کمول سره ستونزه کمیده شي. د امریکا ولسمشر جو بایدن او د جرمنی لومړی وزیر انګلا مرکل تلیفوني خبرو کې ویلي چې د اوکرين پر پوله د روسی ځواکونو شمیر کمول کولی شي چې هلته د حالاتو ښه کېدو سره مرسته وکړي. د انګلا مرکل ویان د دواړو مشرانو له ټلیفوني خبرو وروسته رسنیو ته ویلي هغوی هوکړه کړې چې د وضعیت عادي کولو په موخه به له روسیې نه سیمه کې د اضافي سرتیرو کمولو غوښتنه وکړي. تیره ورځ هم د امریکا دفاع وزیر له روسیې غوښتنه کړې وه چې د سیمې په کچه له پاراوونکو کړنو لاس واخلي او د اوکراین خاورې ته درناوی وکړي. روسیې بیا د بایډن او مرکل ټلیفوني خبرو په اړه څه نه دي ویلي. نایجیریا کې د ماشومانو په یو ښوونځي کې د اور لګېدو له امله 21 ماشومان مړه شوي. نایجیریایي چارواکو ویلي په دغه ښوونځي کې هغه ماشومان مړه شوي چې اور څخه په تیښته کې پاتې راغلي دي. د نایجیریا حکومتي چارواکو تر دې مهاله د اور لګېدنې لامل په اړه څه نه دي ویلي، خو په اړه یې څېړنې پیل کړې دي. د نایجیریا لومړی وزیر یاد ښوونځي ته ورغلی او هلته یې د مړو شوو ماشومانو کورنیو سره خواخوږي شریکه کړې ده. لومړی وزیر محمدو ګواه کړی که دا اور قضیه چول شوی وي نو هرومرو به یې عاملین سزا وویني. هند په یوه ورځ د زیاتو مثبتو پیښو په ثبتولو نړیوال ریکارډ تازه کړ. د هند پلازمینه نوې ډیلی کې روغتیایي چارواکو رسنیو ته ویلي چې په یوه ورځ کې یې له 200,000 زیاتې مثبتې پیښې ثبت کړې دي چې د نړۍ په کچه دا شمیره خورا لوړه ده. روغتیا پالانو رسنیو ته ویلي چې هلته روغتونونه د خالي بسترونو او اکسیجن له کموالي سره مخ شوي او اوس یې هوټلونو ته مخه کړې ده. هندي روغتیایي چارواکو ویلي کورونا په تیرو 24 ساعتونو کې 200,000 کسان نیولي چې دې سره هلته د ټولو اخته کسانو شمیر له 14 میلیونو څخه واوښت. د معلوماتو له مخې هلته په تیرو 24 ساعتونو کې کووید-19 له امله له زرو زیات کسان مړ شوي هم دي، چې په ټولیزه توګه دا شمیره دغه هیواد کې له 133,000 هم لوړه ده. په دې سره مو دا خبري ټولګه پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه کوم.